إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت. سورة الانفطار مكي سورة ودو بترتيب دي بارتيا نمبر سورة ادي سورة يونم سورة الانفطار دي وديت سورة انفطرت هم يلشي وسورة إذا السماء انفطرت هم ورتيلكيجي وسورة المنفطرة ورتهم يلشي ندا سلور نمونة دي دي سورة دي سورة مخكي سورة سرى سورة التكوير سرى ربط والتعلق ومناسبت داده چه پا سورة التکویر کی اللہ رب العزت زجر او خبر دارے ویرکو پا این تذهبون سرا چه توسی قرآن حدیث نکم طرف تروانی نو پا دی سورة کی اللہ رب العزت خبر دارے ویرکی پا ما غرک بربک الكریم سرا چه توسی تکم سیز دوکا دیر کلی دا چه توسی اعمال چی دی نو آغا صحیح نکوی دویام ربط دونه چې سورة التکویر کې دولس احوال ذکر شو د قیامت نو په دې سورة کې الله رب العزت د هغې اختصار کوي یعنی مزید مختصری په سلور حالاتو کې سلور حالات د قیامت الله رب العزت ذکر کوي. دریمه واجه د ربط دو ده مناسبت ای سورة التکویر سره دو ده چه پا سورة التکویر که اثبات دی صداقت دی قرآن مجید او دی پیغمبر ذکر شو چه دو پیغمبر او دو قرآن بلکل رشتینی دی دی که حس شک و شبه نشته ده نو اس پا دی سورة که سخت غبر سب خبر داره ویر کئی زجر ویر کئی آغی خلقو تا چه آغی منکر دی دی پیغمبر او دی قرآن دی صداقت نا. خلاصا دی سورة دو ده خلاصی تا یو گره نبیا پا دی سورة تفسیر بندی انسان زر پویی جی خلاصای دادا چی شورت کٹ یعنی دادا چی سرینه پا دی سورة کی اللہ رب العزت سلور احوال دی قیمت ذکر کئی قیمت ایریز سلور حالتون ذکر کئی بیا ورپسی پا پینزم آیات کی دی سورة دعوة ذکر کئی او بیا ورپسی خبر دارے ویر کئی پا دی خبر باندی چی انسان چی دے نو آغا پا دکا کیا چل شو دے ای رب پا نوم سر چی ایر رب غفور الرحیم دے نو دی اغی وضاحت کئی اللہ رب العزت او بیا دی اغی نورستو پینزه صفتونه دی رب ذکر کئی اللہ رب العزت پینزه صفتونه ذکر کئی بیاور پسی دویام خبرداره ذکر کئی آغی خالگو تا چی آغی تکذیب کئی دی اخپل رب یعنی درویغ گنی دی رب خبر درویغ گنی قیمات درویغ گنی نو آغی خالگو تا خبرداره ذکر کئی اللہ رب العزت سرا دی دینا چی هر یو انسان سر دوی فرشتی چی دی نو آغا موجودی دی و آغا عملو نلی کی او بیا دی فرشتو سلور صفتون اللہ رب العزت ذکر کئی بیا ورپسی زیر ذکر کئی مؤمنینو تا خوشخبری او ورپسی ای اخیرات تخویف یعنی عذاب ذکر کئی پا ذکر دی دره و حالاتو دی منکیرینو او پا آخری کی رد کئی پا شرک بندی چی کم خالق شرک کئی اللہ رب العزت پا آغی بندی رد کئی نو دا ایدی صورت خلاصاوا نو اللہ رب العزت فرمائی
ابتداء دی صورت مجھ مخ کی ذکر کریو چھے حدیث کی روسی ترمیزی کی حدیث تا چھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھے سوک پا دنیا کی دا غوڑی چھے قیمات ریز حالات آغا پستر گو بندی ہوئی نی نو آدھے سورت التکویر سورت اذا السماء انفطرت و سورت الانشقاق دا دری سورتونو بندی دی زون پوئی کی بس قیمات ریز چھے دا نو دغا دا قیمات ریز حالات چھے دی نو بس دغا حالات تی پا دی دری سورتونو زون پوئی کا دا او گورا او پا دی کی چھے سب بیان چھوی دی دا قیمات ریز دا نو ادی پا مناسبت سرا دا دویم سورت تا چھے پا دی کی دی قیمات حالات ذکر کئی اللہ رب العزت نو پسرینی او پا دویم آیات کی دی سورت پسرینی او دویم آیات کی اللہ رب العزت دو حالات ذکر کئی دی قیمات اللہ فرمائی چی اذا السماء فطرت قیمات ریز حالات ذکر کئی ہر کل چی اسمان و چھو دی چھوت پا اسمان کی روشی اذا السماء طول اسمانون مراد دیا و اسمانون اللہ رب العزت پیدا کری دی نو دا طول اسمانون کی بھی قیمات پریز دا بو وچ ہو دی یعنی دا بو وچ بھی دا طول اسمانون یو درار بو پدے کی پیدا شی یو چودون بو پدے اسمان کی پیدا شی ان فطرت ان فطرت فطر یہ لیشی توزا چودن تا یو سیس چی توزا وچ ہو دی پسرینی زال بندی آغی کی چود روشی نو آغی تا یہ لیشی فطر چی آغی نمخ کی پکی فطور نو یا آغی نمخ کی پکی چود نو اسمان تا اگر آسان کی اللہ رب العزت آور پیدا کرده ده تا وینی پا دیگی چودون نشتا ده او بیا مثال داده چی لکه یو بچی ای مشوم سرینه غوش چی را اوخی جی نو عرب و لاغی تیه چی فطر ناب البعیل یعنی ای مشوم سرینه غوش آغا را اوه تو زکا چی آغا وره چی دی آغا و چوده نو فطر پا آغازه که عربیان ذکر کی نو این فطرت اسمان بو دیکی بو چودون روشی دو بو وچوی دو بو دی دو بو پمنز وش لیجی تا قیمات یعنی یو حالات ذکر کئی اللہ رب العزت دویام سب کی جی قیمت پرید و اذا الکواکب انتثرت ہر کنے چی ستوری و دوڑی جی یعنی ترکی دا دی مخینا کتو سی او گورے پا مخ کی سورت چی کم ذکر شوئے ہو سورت التکویر کی پا آغی کی اللہ رب العزت ذکر کری ہو چی وَإِذَا النُّجُومُ قَدَرَتْ یعنی ہر کل چی ستوری خڑ شی پا دیزی کی مزید ترقی ذکر کا مزید یعنی دی قیمات یو بل حالات ذکر کو چی ستوری خوب خڑ شی خو ورسرا چی دینو آغا بو انکدار یعنی انتثار انتثارات با پاغی کی یعنی پیداشی انتثار یعنی شی بترتیبا را دوڑی دنی تا یعنی اسمان نبو دستوری چی دی دو بو تن آپ لده پلشی و بو دوڑی جی نو اسمان بو سشی خولی بو شی اسمان دا دویم حالات تا قیمات ریزی دریم حالات ذکر کئی و اذا البحار و فجرت پتی که اللہ رب العزت دریم حالات ذکر کئی قیمات اقیمات ریزی باندی با بحث کی جی نو دریم یالی ذکر کو او پا دیکی اللہ فرمائی جی و اذا البحار و فجرات ہر کلن چی سمندرون دریابون او بیا ولی کمو جو گرو پا سورت الانکدرات کی و اذا البحار و سجرات ذکر شویو چی دریابون بو ڈاک کڑا لیشی او دلتا تفجیر ذکر دا فجرات یعنی پا مخ دزمک باندی بو روان کرده شی دو دریابونا او یو بل سر بو هم گاٹ کرده شی نو دزمک بو دزی یو اوبو بو یار طرف تا دا قیمت دریام حالات ذکر کو اللہ رب العزت سنورام حالات ذکر کئی و اذا القبور بعثرت آر کرده چی قبرونو والا بو بعثرت رویچت کرده شی سرینی چی کم درے حالات ذکر کو چی اسمان بو آغی کی بو چود روشی او بوش لی جی ستوری بو ودوڑی جی دریابون چی دی آبو او بیاولی شی نو دا خوب پا آغا حالات کی جی زکلہ انسان فنا کی جی انسان یعنی دا ٹھول مخلوق چی دینو دا بو فنا شی نو پا دا گا ٹیم کی خوب دا یولوی اس پا دیزے کی ذکر کئی و اذا القبور بعثرت یعنی آر کل چی قبرونو والا غاروی چھت کرده شی قبرونو نا
نو دو یول چی کم ده دو بو یغینا مختلفی سرینه بوداو چی عرصه بو ختم شی اسمان ستوری دریابونا دا حالات بو یو پیدا شی نو دو سلورم حالات چی کم ذکر کهی نو دو بو باز بعد الموت یعنی دوباره چی کل انسانان را پرتکی جی نو پا آغا حالات کی یعنی آغا حالات اللہ رب العزت ذکر کو چی کل انسانان آئی قبرونونا رویچت کرلی شی او پا دیکی اوم ترقی دا دیکی اوم اللہ رب العزت یعنی مزید ترقی ذکر کا قیمات حالاتو لکا مخ کی سنات کی ذکر شویو چی وَإِذَا الْمَوْعُودَةُ سُئِلَتْ چه هر کله ژوندۍ چې کوم شخی کړي وي وړکي یا هغې په برا کې به پشتن کېږي نو په دې کې الله رب العزت نور حالات ذکر کو چې ټول اهل قبور یعنی څومره خلک چې په قبرونو کې پراته وي څومره خلک چې مړه شوي وي نو هغه ټول به یې قبرونو نه رویچت کړلی شي بعثرت چې هغه رونړولی شي او لوندې بوندې کړی شي او مړی تر نه ژوندي را وایستلی شي نو دې ته ویلی شي بعثرت نو قیامت پریز به موږ تاسې ټول چې دي نو هغه قبرونو نه الله رب العزت راپوسي نو ځکه اوس وګوره الله رب العزت فرمایي اذا السماء انفطرت هر کله چې اسمان وچ وي و اذا الکواکب انتثرت او هر کله چې ستوري ودوړېږي وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ هر کله چې دریابونه اوبه یولی شي په مخ د ځمکه باندې به ټول سمندرونه چې دي نو هغه به څومه یول شي وبل سره به ګاډ وټ کړلی شي یو فضا به وي د اوبو هر طرف ته اوبه وي وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ هر کله چې قبرونو واله به راوچت کړی شي څومره چې یعنې قبرونو کې خلک پرته وي ټول به الله رب العزت یې قبرونو نه راپوسي علمت نفس ما قدمت و اخرت پینزم حالات ذکر کئی اقیمات ایریزی او دیکی جواب ذکر کئی ادعوی دی صورت او نتیجہ ذکر کئی جی دا حالات بو اقیمات داریز بویلی روسی اسمان بویلی شدی جی ستوری بویلی دونی جی دریابون بویلی او بیول چی انسانان بو دا ټول مخلوق بو ویلی رجن دے کرلے شی آخر واجہ صدا مقصد صدا چې دا ټول انسانان جدی اب قیامت پر از اللہ رب العزت رب وسی نتیجہ ذکر کئی علمت نفس ما قدمت و اخرت دا دی واجہ نے قیامت رز بو ذکر وسی ای قبرون رب ټول انسانان ذکر اللہ رب العزت رب وسی چی آغی غرض بو داوی چی علمت نفس پوی بو چی هر یو نفس ما قدمت و اخرت چه کوم اعمال مخ کې شړل ده و اخرت ورستو یې څه پریشلې دي مخ کې څه کړې دي ورستو یې څه پریشلې دي مطلب دا ده چې ما قدمت نیکو عملونو ته اشاره ده چې نیک عملونه یې څه کړې دي و اخرت او نکور عملونو ته اشاره ده چې نکور عملونه یې څه کړې دي یا دی ما قدمت نه مراد اعمال کون مراد دی که شوی او که باد وی که شدی او که باد دی چی سی کڑی اب آرسو وینی و آخرت نه مطلب پریشوان دی مراد دی یعنی دی کم سی زون چی دی نو آغا کم دسی زون نورستوی کم سی زون چی دی نو آغا پریشوالی دی آغی طولو طرف تا یعنی اللہ رب العزت اشاره کئی چې مخکې دې څه کړي دي پرستو تو څه کړي دي نو هغه هر څه چې دي اقامت ریزی مقصد الله رب العزت ذکر کو چې اقامت ریزی مقصد دو ده چې اقامت ریز دای دی پورا چې په هغه ریز باندې انسان تا د خپل عملونو پاته ولګي چې چا مخکې څه کړي دي او چا ورستو څه کړي دي چا ښه کړي دي چا بد کړي دي دا ټول چې دي نو دا به اقامت پریز هر یو انسان ته خپل عملونو په باره کې معلومات کیږي نو دې پوره دا قیمت چې ده الله رب العزت دا جزا او سزا ریس چې ده الله مقرر کړی ده نو آیا دې پوره چې هر یو انسان ته د خپل عملو بدلا چې ده نو هغه ملو شي چا سره زیاتی ونه شي په هغې کې په دنیا کې د یو سړی مزې کوي په بل باندې د ظلم کوي نو دا خو یعنی ناانصافي ده
الله خو انصاف والا ده قیمت ری چاچی چا سره ذرا بر یوم معمولی غند ظلم کړی وی نو په هغه ریس بو هغه هغه بدلا چې دا نو هغه الله رب العزت اخلی نو ځکه الله فرمایي علمت نفس ما قدمت پوی بشی هر یو نفس ما قدمت پاغ عمل چی مخ کی لگل دے و اخرت و رستوی پری خود لے دے دا مقصد دے کہ ما تیری زی یا ایوہ الانسان ما غرک بربک الکریم اس پا دی آیوت کی اللہ رب العزت سخت وارننگ ویر کئی سخت خبر دور ہے او زجر اللہ رب العزت پا دی آیوت کی ذکر کرلو یعنی اقیمات پر از بو انسان تا دا ویلشی چی ما غرک بربک الکریم یرا کم سیز چی دینو آغا پا تپ دکا کیا چا ولوی پر رب اتو چی آغا ایزات ولوی کم سیز دا سیو چی تا یعنی پا دکا کی وی دا بورتا اقیمات پر از ہر یو انسان چی دی دا کم آغا بعد عملون کڑی وی زیوتای کڑی وی غلط عملوں نے کڑی وی اقیمات پر اس باغ انسان تا اللہ طرف نہ آواز کیجی یا ایوہ الانسان او انسان ما غرکا کم سیست پا دکا کیا چولے وی ہر کلچی آغا انسان پا آغزے کی پا خپلو عملونو بندے پویشی چی اوہو امو عمل نما خوی نیکو عملونو نتشہ دا دا خو بعد عملونو دی پا دے کے ٹھول نو آبو افسوسونه کوي چې افسوس چې مو په دنیا کې شا عمل کړی افسوس چې مو په دنیا کې عبادت کړی وی افسوس چې مو په دنیا کې پنځه وخته مونځ کړی وی افسوس چې مو روژې نیولی وی افسوس چې دا مې شا عمل کړی وی زکات مې ویر کړی وی دا مې کړی وی خلکو سره مې نیکی کړی وی هلته به افسوس کوي نو کله چې دا انسان افسوس شروع کړي قیمت پر اس په خپلو عملونو باندې چې عمل نمای نیکو نه عملونو نه خالی وي نو دا به افسوس کوي نو اللہ طرف نہ بورتا آواز وشی یا ایوہ الانسان ما غرک بربک الکریم او انسانا تو کم سی دکا کیا چولے وی چی توی اللہ رب العزت احکامات چی دینو آغا نمنلو یا دا خطاب پا دنیا کے ہر یو انسان گنانگورتا دے کا کفر کیا گناہو نہ کئی نو اللہ رب العزت طرف نہ ہر وقت آغا تا آواز کیجی چی او انسانا تو کم طرف تروانے این تذہبون کم طرف تا روانی اللہ و رسول دی پریشو تا پا غلط و طریقو باندی روانی ما غرک بربکا مراد دی دوکا کی دلو نا کفر و شرک و تکذیب و گناو نا کوندی چی تا دوکا شوی وی تو کفر کهو تا دوکا شوی تو شرک کهو تا دوکا شوی وی تو تکذیب کولو پیغمبران و خبر دینا منا گناو نا دی کهو یا پا دی واجی سرا چیر اللہ طلاب عذاب زر نویر کئی نو پا دی دوکا وی چیئے بس اللہ تعالیٰ عذاب نویر گئی یا پا دی دکاوے چیئے بس اللہ تعالیٰ چیئے دے نو آغا غفور الرحیم دے نو دی واجہ نے دیکھو نو نکو چیئے اللہ غفور الرحیم دے بس مو با موف کی یا دو چیئے مو پا یول بندی اللہ علم نلری زکر زکو نو نکو یا پا دی طریقہ بندی چیئے اللہ تعالیٰ پس سیز بندی قدرت نلری نو زکر زکو نو نکو ما یا پا دی سبب چی اللہ تعالیٰ ہارا جد پا خپلا نشی پورا کولے یا پا دی واجہ سر چی اللہ تعالیٰ کریم دے نو زکا تو گناہو نکو نو زکا اللہ فرمائی جی تو کم سیز پا دکا کیا چاولے پر رب اتو سرا چی تو بو یعنی داوے رب پا باقی چی را اللہ غفور رحیم دے بس گناہو نکو یا اللہ نپوی جی مو پا نعوذ بلہ مو پا عملونو باندی دکی سیز پا دکا کیا چاولے میں الَّذِي خَلَقَكَ فَسَوَّاكَ فَعَدَلَكَ اس پا دی آیتونو کی تفصیل دی کرم دی اللہ تعالیٰ دے اللہ تعالیٰ چی دے نو آغا ایزات والا دے نو پا دی آیتونو کی اگر تفصیل ذکر کی چی سنگی ایزات والا دے الَّذِي خَلَقَكَ اللہ آغا ذات تے چی تی پیدو کڑے خلقکا نا مراد پیدویش دی خورو او دی نطفی دی سوس کینا لکا سورہ عبسہ کی من ای شیئن خلقا من نطفت خلقه فقدره کم سیز نتا پیدا ہے من ای شیئن خلقه خلقه من نطفت اللہ رب العزت چی دینو آغا ایوی سوس کی نا اللہ رب العزت انسان پیدا کرده نو اللہ آغا ذات تے چی تی پیدا کرده
فسواك نو برابر کړي پورا اندومونه لوس پشي سترګي وغيرها پورا هر څه چي نو هغه برابر دین کړي دي. فعدلك نو نیخ قد ولای اتو قد چې اتو باڈی جدا نو هغه بالکل سټریټ نیغه ده چې او انسانا الله رب العزت اتو شکل و صورت چې ده نو هغه هر طرف ته چې کوم طرف ته غوښته ده هغه سي جوړ کړی ده یا دا چې قد و قامت و اندامونه چې دي نو هغه معتدل نه برابر جوړ کړی دي نه ډیر وژ دي او نه ډیر لاند دي او نه ډیر شورت دي یو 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 اندازې سره الله رب العزت ته پیدا کړی فی ای صورت ما شاء رکبک په هر شکل چې الله رب العزت غوښتلې نو تی جوړ کړی ای صورت خوستا شکل یا ناکوره شکل چې څنګه الله غوښتلې تی جوړ کړی توری سپینی غنم رنگه اوڑکی یا لکی مور مور سره مشابهت تی لری پلور سره دی مشابهت تی بس چې الله څنګه غوښتلې نو هغه سی ته الله رب العزت پیدا کړی نو دیکھی کریم صفات ذکر کو چې الله عزت والا دی ویلی زکه چې تی پیدا کړی نو تفینا فسواک تی برابر کړی اندومونه دی برابر دی فعدلک نیخ قد دیر کړی دی بس څنګه چې الله رب العزت غوښتلې هغه سی ته جوړ کړی نو هغه ذات چې دی نو هغه ای تو رب دی نو تی هغې رب نه کوم څیز ته په دوکا کې اچولی وی چې تو ای رب احکامات نه منلو نو ځکه الله فرمایي یا ایها الانسانو اے انسانا ما غرک بربک الکریم سسیز دوکا در کڑی دا تا تا بربک الکریم پرب ستا چی عزت والا دے کم سیز چی دے آغا تا دوکا کڑے اللذی خلق کا دا سی ذات تے جی پیدا کڑے تا چا پیدا کڑے اللہ پیدا کڑے فسواک نو برابر کڑے فعدلک نو نیخ قد والای جوڑ کڑے فی ای صورت ما شاء رکبک پا ہر شکل چی اللہ رب العزت غختل نو تی جوڑ کڑے چی سنگ اللہ غشتا نو بس آغا سے تا اللہ رب العزت جوڑ کڑے نو دا چی دے نو دا عزت والا و کریم ذات تے او تی آغی پا بورا کی یعنی تا پا دکا کی آغی احکامات نمانی دے آغی حکمون نمانی او دی اللہ رب العزت نافرمانی کئی دمرا لوی ذات تے او یاغی خبر نمانی لیکن تفصیل ذکر کو اللہ رب العزت کلا بل تکذبون بالدین دیکھیں اللہ رب العزت اس بل خبر دورے او زجر ذکر کی او ما غر کا تفسیر ذکر کی ما غر کا یعنی تو کم سیز دکا کیا چولے بھی تو یعنی دی اللہ رب العزت تکذیب بھی لکھے نوی آغی جواب کی اللہ کلا ایچی ردا سی ندا یعنی پا کرم دی اللہ رب العزت کی غرور ما کوا زکر جی تو سی تکذیب کوئے نوی اللہ رب العزت کرم جی دے دا صفت دی عزت والا جی دے یاغی نت مغرور کی جمع کلا ایچی ردا سی ندا پکار سندی پکور یعنی تو دا ندا پکور جی تا تکذیبو کی دی اللہ رب العزت یتی اللہ رب العزت پنوم باندې یعنی زون چې دا غدو ککې چې بس الله غفور رحیم دې داسې نه دا دا نه د پکور بل تو کذبون بالدین بلکې تاسو تکذیب کوي د ورځ د جزا بالدین مراد دې دینه جزا دې عملونو دا یعنی ورځ دې حساب یا مراد دې دینه دین اسلام دې وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ پدی کہ اس اللہ رب العزت مزید خبر دورے ویل کئی انسان تا چی سرائے دینا چی توسی بوندی تاسی فرشتی مقرر دی چی آغا اتوسی ہار یو عمال لگی اتوسی فضات کا ان کی دی نو دی آغی فرشتو صفتونا هم ورس راز کر کئی وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ مراد دی دینا حفاظت کون کی دی عملونو دی انسانانو دی چه هر یو عمل انسان کئی نو دی آغی حفاظت کئی دا فرشتی
یا مطلب لحافظین ستنہ کون کی دی کرامن کاتبین کرامن پا اللہ تعالیٰ بندی عزت والا دی لکہ مخ کی سورہ سورہ عباس کی ترشوی کرام بررا یعنی آگے عزت والا دی نو دیزے کہ ہم دے فرشتوی صفت ذکر کو چھے کرامن کاتبین لڑی ری عزت والا دی کاتبین لکن کی دی عزت مند دی اللہ پر اللہ رب العزت پنیز بندی کاتبین لکن کی دی سلی کی ٹول عملونا شا و بد پا صحیفو کی لکی و مقصد دا دے چی پا قیمات کی دی صوب و جزا یعنی صوب کی تو معاملہ اکڑلے شی نو زکر دا فرشتی جی دی نو دا عملونا جی دی اگا ٹول لکی مقصد دا دے جی قیمات پر از باغ عملونا اگا عمل نما جی دی کما اگا مخامخ شی انسان تا نخرج لہو یوم القیامت کتاب و یلقاہ منشورا اللہ فرمائی جی مجبو اقیمات پر از رو ویستو یو لیکل شوی امن نما جدائی دیا بو رو ویستل شی منشور نابو خورا و رو کرل شی تو امن نمی جدی ٹولی بو اللہ رب العزت الو اے محفوظ نا یا بیت المعمور نا یا اقبل قدرت بندی آغا چی دینو آغا دا سیر خوری کی دا سیر او بوی ولی چی حالی یو امن نما کل دا سیر خوری شی نو حالی انسان تا بو چی کم یو انسان پا کنزی کی ویلوڑوی نو آخی تا با اقبل امن نما پا اقبل مخمخ روشی او بو داری آغی تا اگا عمل نما جدا اب آگی تو مخمخ کر لیشی آخی انسان تب پلوس کی آگا یہ پوس آو کی بو عمل نما روشی و انسان تب پلوس کی یعنی ویر کر لیشی وی اللہ طرف نبو آواز وشی اقرا کتابک اخپل عمل نما دے اسی آیا یا اخپل عمل نما دے پڑھو کا دو آگا عملو ندی جکم دی پو دنیا کی کڑی دو اس تیروا مشتا کل جد عمل نما اخپل پڑھو کی نو کفا بے نفس کل یوم علیک حسیبا بس اس تا دا عمل نما دی اگورا دا پڑھو کا او تا ایساب کی تو بے زون دا پتا باندی اس دیفینڈا چی تو سنگی عملو نکڑی دی آغا سے اس جزا و سزا بتو تا ملوی جی نو دا عمل نما دی اگورا او تا اخپل بے ججمنٹو کا چی موت کم زیتا موت اطلان پا کور دا اما سر سکوان پا کور دا نو زکا اللہ فرمائی کرامن کاتبین دا فرشتی جی دی دا دی ریزت والا دی کاتبین دا لکون کی دی عملون و شاہ و بعد طول عملون چی دی نو آغا لکی یعلمون ما تفعلون اللہ فرمائی چی دا فرشتی پوی کروے یعنی کم عمل چی توسی ہو کے پا آغی بندی دا فرشتی پوی جی نو ادی آیت نمعلوم شوا چی کم کرونا پا فعل یعنی پا عمل کی نوی رغلی لکہ یو کور دی نوی کڑے پٹی ایرو دی اونے تونا دی یا غی پا برا کی کڑی وی و سیستا دی یو نیت کڑی وی چی یرا دو بزدہ سے اوکم ایرو دا دی کڑی وی نوی آغی ندا فرشتی جی دی دا خبار ندی اللہ کو خبار دے پا ایرو دو باندی لیکن خو فرشتی کئی اتو پارا بو حجت و دلیل چی دے آغا جوڑی جی کم فرشتو لیکلے وی نو ایوا ایرودا جی تو کڑی وی ای بعد عمال پورا نو آ فرشتی جی دی نو آغا ایرودا آغا نلی کی وی نیک عمال پورا جی ایرودا ہو کہ اللہ رب العزت چی دی نو آغی صحبو ندیر کئی خو ای بعد عمال ایرودا جی تو کہ علی کی نا چی ترسو پوری دی عمال نوی کڑے نو دی آیت نمولوم شو چی کم کورونا پا فعل و پا عمال کی نوی رغلی لکا پٹی ایرودی و نتو ندی نو آغی ندا ملائک خبر ندی او دیدے کی خطاب عام کرده دیا و انا علیکم نو معلوم شو چی دا ملائک پا کفیرانو پا انبیاء باندی هم مقرار دی یا اغی اعمال چی دی نو اغا هم لکی نو ذکر اللہ رب العزت پا دی آیتونو کی ایدہ غی فرشتو صفتون پا زجر او پا خبردارے سر بایون کو جی گورے پام کوئے جی توسی پا شیو پا گست طرف باندی فرشتی چی دی نو اغا مقرار شیوی دی نو اللہ فرمائی وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ او یقیناً پتاسو باندی مقرر دی لحافظین حفاظت کون کی ملائک فرشتے کراماً کاتبین عزت مند لکن کی دی کراماً عزت مند دی دا اللہ پنیز باندی کاتبین لکن کی دی دستاسو دا عملنو یعلمون ما تفعلون پوئیگی پاغی سیس چی تاسو ہی کوئے کم عمل چی توسیو کنو پاغی باندی دا فرشتی جی دن آغا پوئی جی
إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. اس پدی آیتونو کی اللہ رب العزت ورستو دی ذکر دی کتابت دی اعمالونو نا چی کم اعمالونا تو سکری دی آغا لکل کی جی دا خبر اللہ ذکر کا چی آغا دوا قسمونا دی یو شخ عملونا دی و یو بعد عملونا دی نو هر کل چی عملونو دوا قسم شو یو شخ عمل یو بعد عمل نو اس پدی آیتونو کی دوا قسمونا دی عاملینو ذکر کئی چی عملون سنگی کڑی دی نو آغی دوا قسمونا یو چی دی نو آغا شا عمل والا نو آغی تا اللہ رب العزت زیر و خوشخبری ذکر کئی او دویم بد عمل والا نو اس پا دی آیتونو کی اللہ رب العزت آغی تا تخویف و عذاب چی دی نو آغا ذکر کئی نو عمل کون کی دوا قسم شو یو شا عمل کون کی یو بد عمل کون کی نو آغی زیونو چی دی نو آغا ام دوا شو چی چا شا عمل کری وی نو اللہ رب العزت آغی پورا جنات ذکر کی خوشخبری ویر کی او چا چی بعد عملو نکری وی نو آغی پورا اللہ رب العزت دوزخ او خوف چی دی نو آغا اللہ رب العزت ذکر کی پا دی آیتونو کی ان الابرار اللہ فرمائی چی یقیناً ان یقیناً یعنی دیکھ اس شک نشتا دے چی ابرار لفی نعیم ابرار آغا کسان چی دے آغے صحیفی دی نیک و اعمالو نڈا کی وی آغی تیلشی ابرار اے چا چی نیک اعمالو نڈیر وی نیکی چا دیری وی عمل نما چا تا پشیلوس بندی ملو شی نو آغی تیلشی ابرار اللہ رب العزت تی مجھے تو سے عمل نمی مجھ تا پشیلوس بندی رو کی ملو شی نو ابرار آغی تیلشی چی چا تا پشیلوس بندی عمل نما ملو شی اے چا عمل نما آغا نیک و اعمالو نڈا کوی اے چا نیک و اعمالو آغا عمل نما چی دانو آغا درانا بی نو آغی تا ابرار یلی شی نو آغی پورا اللہ رب العزت زیر ذکر کئی جی چا عمل نما کی نیک عملو نا دیر وی چا تا عمل نما پشی لوز بندی ملو شوا لفی نعیمین نو آبو پا نعمتونو کی وی بشمورا نعمتونا دی جنات تی او بیا مفسرینو لکلی دی چی دا حالات پا دنیا او پا قابر او پا قیمت دری وڑو کی دی پا دنیا کی بہم اللہ رب العزت آگے تک قسم قسم نعمتوں نے ورکی پا قبر کی بہم اللہ رب العزت دگی انسان تک قسم قسم نعمتوں نے قسم قسم آرام راحت و سکون و خوشی ورکی و قیمت پر اس بہم اللہ رب العزت دیتا قسم قسم نعمتوں نے و پا جنات کی بہم دیتا قسم قسم نعمتوں نے اللہ رب العزت ورکی نو پا دنیا کی نعمت نا مراد آغا تسلی دی زردہ و قناعت تا یعنی بس چی سمرہ آگے زنا اللہ رب العزت سمرہ رزق سا آغی تویر کردی دی آغا پا آغی باندی تسلی دی آغا پا آغی باندی اگری دی آغا پا آغی باندی خوشحال دی نو دیت ایلشی ای دنیا نعمت چی دی جون چی کم دی نو آغا کا لج دی آغا پیسی مول دولت لج اوم دی خودو پا آغی باندی خوشحال دی نو دیت ایلشی ای دنیا نعمت او پا آخرات پا قبر کی نعمت داده چی قبر کی ایوا کرکی جی دا نو آغا ای جانات طرف نور ترکولون شی نو پا آغی کی جانات آگان دی تروسی او پا آخرات کی خدا دے چی جنات تبا اللہ رب العزت دا انسان نا نستی او پا جنات کی جی کم نعمتون پا قرآن و پا حدیثو کی ذکر شوی دی نوی جنات نعمتون چی دی نو آغا یعنی دس نعمتون دی چی آغا ایچا سترگو لیدنی ندی آغا ایچا خلی چی دی زبی آغا سکلی ندی ایچا غجونو چی دی آتروس پوری آوری دلی ندی دس دس نعمتون پا جنات کی اللہ رب العزت تغیر کردی دی خدا ایچا پورا دی دائے ابرار پورا دی دائے چائے پورا دی دائے آغی خلق پورا دی جی چا عمل نما کی نیک عملو نڈیر وی اے چا عمل نما کی آغا شا عملو نڈیر وی اے بودا توعاد دیا احکامات چا پا عمل نما کی ڈیر وی نو دا نعمتون پا دنیا پا قبر و پا آخرات کی آغی خلق پورا دی اس بل قسم چا چا تا عمل نما پا گسلوس ملو شوا اے چا عملو نجی دینو آغا گناہون ای ڈیر وی عمل نمائی جدا ہے گناہونو نڈا کے وینو اگے پر اللہ رب العزت عذاب ذکر کی وَإِنَّ الْفُجَّارَ لَفِي جَحِيم یقیناً بدکار خلق آب و خوم خوب کنزے کی وی جحیم وور کی بوی وور نو فجار آغا خلق چی نفرمانی یا غی سرگان دوی عقیدہ خراب دا و عملون چی دین آغا خراب تی و سیفی بعد و عملونو نڈا کے لی و سیفی ور تا پا گس لوس بندی ملو شی و سیفو آغا ای عمل نما کی آغا ای گناونو عمل نما جدا نو آغا ترانا شی نو آغی تیلے شی فجار نو اللہ فرمائی جدا غا فجار چی کم دی دا
دغه بادو عملونو ولا چې کوم دی نو دا به چیرته وي لفی جحیم دا به په غور کې وي اور کې نو ابرار به په نعیم کې وي په جنت په نعمتونو کې به وي او فجار ګنانګور چې وي نو هغه به په جحیم کې وي یصلونها یوم الدین الله فرمایي چې ورننوځي به هغې ته په ورځ د جزا جنت ته به هم یعنی کله ننوځي کله چې قیامت راشي حساب کتاب وکړله شي نو په هغې کې به دا یعنی هغې نه وروسته به دا جنت ته ننوځي او دغسې دوزخ ته به انسان کله ننوځي کله چې حساب کتاب وکړله شي قیامت راشي چې دا نو هغه راشي هغې کې حساب کتاب وکړله شي نو دا به دوزخ ته ورننوځي سوال پیدا کیږي چې بیا قبر کې عذاب دنیا کې عذاب نو دا څنګه چل دی نو الله رب العزت یې هر چا په عملونو باندې پوه دی چې څوک څه عمل کوي الله په هغې باندې پوه دی خو دا قیامت ورځ قرآن او حدیث مخکې ذکر کړه چې دا ټولو خلکو ته څرګند شي چې چا زیاتی کړی دی چا تکلیفونه په دنیا کې الله یې پوره تیر کړي دي چا مصیبتونه برداشت کړي دي چا په سخت سوړه کې سبیا په سخت اوبو باندې اوداس چې ردوم کړی دی نو الله خو انصاف والا دی که نه چې یو کس تېره پوزي او هغه دې په سخت یخنۍ کې په یخ اوبو باندې اوداس چې ردوم وکړي او بل چې کوم دی نو هغه دې اوده پروت وي په لس بجې دې راپوزي په میر کې دې په ش په ګرم هغه کې راووځي موسم کې نو الله خو حکم یې دواړو یې پوره کړی دی مونځه که نه نو دا یو چې تکلیف تېر کړو ان سبیا وختي راپوزي په یخ اوداس چې ردوم وکړو نو اوس الله خو به انصاف کوي چې حکم خو یې دواړو ته کړی دی ومنو بل ونه منو نو دا خو به قیامت پر ځای الله څرګندوي که نه دا خو داسې نه ده چې په دنیا کې بس څه چې چا وکړو هغه تیر شو نه اقامت ریس دا یې دی پوره چې چا الله یې پوره تکلیفونه تیر کړي دي ای دین په لاره کې چې چا تکلیفونه تیر کړي دي نو هغه خو به الله رب العزت یې هغې صلاح خو به ویر کوي که نه ای چا سره زیاتی شوی دی الله رب العزت یې هغې بدله خو دا اقامت پر ریس خو به اخلي که نه اوس چې دا داسې وی چې بس د دنیا دا دی کې چې څه مرضي غواړي بس ټولو خلکو نه مال دولت راواله او بس مزې کوه عیش و عشرت کوه او موږ به یې چې پیدا کړي الله یو نو بیا خو الله نعوذ بالعدل والا نه شو که نه الله پیدا کړي نو الله خو عدل انصاف به کوي نو انصاف به وي قیامت پرې ځي خلکو په څرګنده باندې کوي نور خو الله ته عملونه پاته ده چې هغې نه مخکې هر څه ته به عملو مطابق په قبر کې یا هغې جزا او سزا میلوېږي نو ځکه الله فرمایي ان الابرار لفی نعیم یقینا نیکان خلق به لفی نعیم خامخا په نعمتونو کې وي وَإِنَّ الْفُجَّارَ لَيَقِينًا بَدْكَارَ خَلَقْ بُخَامَ خَابَ وُرْكِوِي يَصْلَوْنَهَا يَوْمَ الدِّينِ وَرْنَ نَوَزِ بَاغِي تَفَوْرَزْ دَ جَزَا جحیم نا مراد جہنم دے نو اللہ فرمائی جی اقیمات پر اس بودہ کے ذہنو تا دے ورنہ نوزی وَمَا هُمْ عَنْهَا بِغَائِبِينَ اللہ فرمائی چی دے یقین تشدیدل نشی بے قیمات پر از بغائبین مراد دے دے دا دے چی دے جہنم نا دے یو لمحے پورا ایو سیکنٹ پورا ہم دے چی دین واغا باہر کی دل نشی یو سیکنٹ تا بو دے جہنم نا نروزی او نبو پا دے باندے مار گروسی او نبو پا دے باندے راحت و سکون روسی دا مراد دے چی وما هم عنها بغائبین یعنی دے بو دے اغینا پتی دون کی نوی اغی بو دے کی پتی دل نشی خیمات پرے او دا ہم احتمال پکشتا دے چی پا برزخ کی بو دے دے جہنم نا غائب نوی نو دے بو پا یو سکن تا بو دیتا یعنی آرام و سکون ملوی جینا نو دا ہم پا کی شامل شو چی کابر تا کلا دور ننوزی نو دې قبر ژوند چې شروع شي نو په هغې کې موم یو سیکنډ ته دې نه عذاب چې دی هغه سپکول نه شي نو سخته لار یو سخت منزل یو سخت سپارې موږ په مخې ته پروت دی قبر دی به هغې نه وروستو چې دی نو هغه حساب کتاب ریز دا عملونو حساب کتاب ریز دا یو سخته ریز یو سخت سفارې موږ په سار باندې پروت دی نو هغې ته تیاری کول په کار دی نو الله فرمایي چی یصلونها یوم الدین ورننوځي به هغې ته په ورځ د جزا وما هم عنها بغائبین او نه دي دوی د هغې نه پټېدونکي نشي هېڅ چېته به نشي تللی قیامت پرې دې ځای کې خو دا سزا در باندې وکړي چې ته وتښته چې ته مفرور شه چې ته مغرور شه چې ته یعنې چا سره لین دین جوړ کړه هغې سره وخت تېر کړه په قیامت پرې به څه کوې چېته به سې وما ادراک ما یوم الدین سا
ثم ما أدراك ما يوم الدين. اس پا دید وہ آیتونو کی اللہ رب العزت عظمت مرتبہ شان اقیمات ایریز ذکر کی اے پورا دے تاکید و دے تخویف اخروی یعنی توسی تا سپاتا دا چی اقیمات ریس چی دینو آغا آغا سش ہے دے ما یوم الدین یعنی سمر لوی شان دے دے اگی دے اجدوالی او دے حبتونو آغا ریز بو سمر اجداوی آغا ریز بوندی بو سمر حبتونوی آغا ریز باندی با هر یو انسان سمرا پا خیلو کی دوب بیا خپلو خیلو کی آغا ریز باندی با سمرا یعنی انسان چی دینو آغا پریشانوی سمرا با پا خپلو عملونو باندی با پشیمانوی ثم ما ادراک ما یوم الدین بیا سس چیز پوی کڑی ایتا چی دغا ورز یعنی دا ریز اجازو سش ہے دی دا یعنی دوبارا اللہ رب العزت دا خبر از یعنی اوالی ویچی وما ادراک ما یوم الدین بس خبر دغا دی که نف کی دل شوا خونا بے اللہ فرمائی کہ ثم ما ادراک ما یوم الدین بیا یعنی سپوی کڑے تا چی دغا دا سشد دا ریز اجازو نو ای پورا ای تاکید پورا یعنی دا سخت ریز دا یا فرق دو دے چی اوال خلوی والی دی اغی اشارہ دا سرینے چی وما ادراک ما یوم الدین یعنی تو تا سپاتا دا چی اغا ریز چی دا اغا سم استر دا ثم ما ادراک ما یوم الدین تو تا سپاتا دا چی دا اغا ریز چی دا نو سم را حبت نو کر ریز دا سمرا عذابونو پا آغی کی یعنی سمرا عذابونو بو اعمال و مطابق کی بعد اعمال و مطابق بو سمرا سخت سخت عذابونو می روی جی ذکر اللہ فرمائی وما ادراکا اس پوئے کڑے تا ما یوم الدین چی صدا ورز دا جزا تو تا سپات دا چی دا غرز سرز دا ثم ما ادراکا بیاس سیس پوئے کڑے تا چی ما یوم الدین چی صد دا غورز دا جزا تا سفات دا ریز چی دانو دا سمرا احبت ریز دا سمرا لوی ریز بوی دا غزا کی با سمرا عجیبہ حالات بوی یوم لا تملک نفس لنفس شیئا اس پا دے آیوت کی اللہ رب العزت ذکر دے بعض عظمت شان دے دا غریز ذکر کی یعنی بعض مرتبہ بعض حیبت بعض یو صورت یو حالات دا غیرز اللہ رب العزت ذکر کئی یوم لا تملک نفس لنفس شیئا اللہ فرمائی چی آغا وراز آغا ریس چی کم ادا یہ قیمات لا تملک چی نبو ممی اس اختیار نفس لنفس شیئا یو نفس پا بن نفس باندے ہیس اختیار چی دینو آغا بو نلدی نو نفس لنفس مراد ادین عام دے یعنی یو نفس پا بل نفس باندے بو اس اختیار نہ لری زبو پا خپل زوی زبو پا خپل پلور زبو پا خپل مشومانو یعنی ما تا بو سی اختیار نوی ما با خپلی صحب کتاب بی آگے با خپلی صحب کتاب بی دا مقصد دے چی قیمات پر اس باندے بو ہار یو نفس نفسی نفسی بوی وقتی ذکر سے بھی سورہ عباس کے یوم یفر المرء من اخیہ قیمات ریز دا سے ریز دا چی پا آگے ریز باندے بو یعنی انسان تشتی دی اخپل رورنا اخپل رورنا بو آلتا تشتی پی جانی بوینا دا سے حیبت بوی و امی ہی و ابی ہی انسان چی دینو آگا بوی مورنا بو تشتی پلورنا بو تشتی و صاحبتی ہی و بنی ہی یعنی مور پلور بو دی اولاد نا تشتی دیزے کی خو مور پلور سسن کی اخپل اولاد پورا چیرا بچی تمہیں تکلیف ملو نشی بچہ میں جدہ نو آگا پا آرام پا سکون باندے وقت تیر کی کوئی قیمات ریز چی داگا سخت ریز روشی گنا نو پا آغا ریز بو دو بچی دو مور پلور دو رشتی دو چی دینو دو پا آغا ریز باندے بے سکن پی جنی حدیث کی روسی حدیث کی مخی مو ذکر کرد ہے چی قیمات پر ریز بو یو پلور روشی اخپل بچی تا بچی اما پا دنیا کی توی پورا سمر تکلیفونو ویچت کریو بچی اما توی پورا یعنی ما ریز وشپا چی داگا ایوا کریو تو تا مو کوشش بوداو چیز تو تا آرام و سکون دیر کما اما کوشش بوداو چیز تو تا یعنی تو تا خوشی دیر کما تو تا سا پا دنیا کی یعنی تو تا سا تکلیف ملو نشی ای تو خوب پا آرام ای تو جون پا آرام ای تو هر سا ناس تا پاس تا پا آرام ما تو پورا دن تکلیفون بچه تیر کردی دی بچه نن دن ایوانی کی غوانا ما سر ایوانی کی کاما دا ایوانی کی ما تا نن را کما تو سر دیر نکی کردی پا دنیا کی حدیث کی روسی چی بچه بورتا پا جواب کی بیئی این اخپل اولاد چی پلارا خبره دی بلکل ٹکتا تو ایمان پر تکلیفونم تیر کری احسانات تیر باندی دیر زیاد تی
خدا نن چی کم سیستمونه غوړی اگر چی معمولی سیس دی وانی کیرنه غوړی خو نن ز تو ته دانشن دیر کړه نن ما خپل حساب کتاب ده نن نن ز خپل گیری من نن ز تو ته سی وانی کی دیر کما دا نفس لنفس شیئا پا آغا رز باندی بو یو نفس پا بل نفس باندی سی اختیار نمی یو کاز بای بل چای پورا بسا کول نشی آر یو انسان با پا خپلو خیلو کی ڈوب دی دا مراد دا ادینا یو سکا اللہ فرمائی یوم لا تملک آغا ورز لا تملک چی نبو ممی اختیار نفس لنفس شیئا حس نفس بل نفس لرد سسیز مومولی سیز بھائی چاپ اختیار کی نوی پاغ ریز باندی والامر یومئذ للہ والامر یومئذ للہ یعنی ٹول اختیار بھائی چاوی قیمات پریز آگا ٹول اختیار بھائی قیمات پریز باندی چی دینو آگا دے اللہ رب العزت اختیار بھی نوال امرو امر عام دے ملک بادشاہی امر حکم آرڈر دا ٹول چی دی کہ ماتر پر اس دا ایچا نہ چلی جی نہ بچو نہ وزیر نہ پیغمبار نہ فرشتہ ایچا امر ایچا حکم بالتا نہ چلی جی صرف او صرف چی دے نو آغا بھئی اللہ اختیار بھی لمن الملک یوما پر نن رز باندے چا اختیار دے یو یو آواز بکی جی اللہ طرف نہ لمن الملک نن بچو سکتے ہیں کہ مات پر اس باواز کیجی لمن الملک اليوم نن بچوئی چادا للہ الواحد القہار کہ مات پر اس بچوئی صرف دی یکیو اللہ رب العزت بچوئی بوئی نو دیزے کیوں اللہ رب العزت فرمائی چی والامر یوم اذ للہ امر حکم بچوئی دا ہر سو چیزی دا بوئی کہ مات پر اس دا بوئی اللہ بھی سوال پیدا کیجی چی اس ہم پا دنیا کی اختیار چی دینو آخو صرف اللہ دے پا دلیل دی سورہ اعراف و سورہ قصص سر لیکن آخرت تخصیصی دی واجنہوں کو چی پا دنیا کی بعض خلق دی شرکت دعوی کئی لیکن یہی کہنا یارا زبا چوئے ماں زبا زیری ماں او زدو کول چم زدو کول چم مشرف بو نوی چی زبا دا سی کورو کما چی دو خلق باڑو پوئی جینا زبا دو خلق تباہ برباد کم نو آغا بودا یو غرور یو فرعون بو نوی فرعون چی انا ربکم الاعلا دعا بوی کولا چی زی یعنی طولو نا اوچت ربی ما اللہ رب العزت دے خو اس بعضی خالق پو غرور و تکبر کی روشی ہو دعا ہو کی دعا شرکت ہو کی اللہ رب العزت سرا نو خو اللہ صبر کی پا آخرات خو جزا و سزا رز دے نو پا آغا رز باندے بے ایچ چا کڑ نخیز آغا ریز باندے بو ایچ چا چی دینو آغا یخلینا رب نخیز نو زکی تخصیص خصوصیت دی آخرت اللہ رب العزت ذکر کو چی والامر یوم اذی للہ ٹول اختیار پا آغا ورز باندی دا اللہ تعالی دے بس اللہ اختیار بو یا اللہ چی سو خوڑی آغا کیجی انسانان کا دیر پا آغا ریز باندی سو او خوڑی خو چی اللہ حکم نوی کڑے نو انسان پا آغا ریز باندی بو اس نشی کوئے نو دو ایک قیمات ریز با آغا حدیث چی روشی چی توسی کئی قیمات ریز کتن غوڑے نو دو دری سورتونا سورت التکویر سورت الانفطار نو دا دوا ذکر شو سورت الانشقاق چی کن دینو آغا بو ایدی پسی یعنی سور متطرفین پسی روشی نو بس دغا دری سورتونا چی دیدی که قیمات آغا نقشا چی دینو آغا پرتا دا نو کسو غوڑی چی قیمات بو سنگی وی نو دو دری سورتونا دی وی ای پا دی باندی دی زون پوی کنو بس دغا قیمات تے اللہ رب العزت مجھے تو سے قیمات سختے ہونا وسوتی اللہ رب العزت مجھے تو سے اے عذابوننا دے قابر دے دنیا و دے آخرات عذابوننا وسوتی سورة الانفطار سے دے نواغا ختم شو اور پسی سورة المتوصفین دے دو بھی انشاءاللہ پر بران کی ذکر کرو اللہ رب العزت مجھے تو استفدے بانے دے عمل کونے توفیق رو کی دعو ہو کے آمین الحمدللہ رب العالمین والعاقبت للمتقین اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب السقر وقنا عذاب الميزان اللهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين يا رب السماوات والارض يا رب المشارق والمغارب يا الله يا الله مجي البندي رحمك يا الله صغيرا وكبيرا غنا هنا ممافك يا الله مسر سهولت معاملاتك
یا الله عفو در گذر معامله را سره وکي، یا الله اسانتي معامله را سره وکي، یا الله صغیر او کبیر او گناهونه مو معاف کي. الله یا آدم علیه الصلاة والسلام نو ولي تر اوسه پورې څومره مسلمانان چې وفات شوي دي، الله تې ټولو مغفرت وکي، الله تې ټولو گناهونه معاف کي. الله په دې حاضر مجلس کې چې څوک ناستي چا چې دا کلام واورېدو، الله دې خپل خپلوانو عزیز و اقربا رشته داران والدین څوک وفات شوي دي، الله تې هغې بخشش وکي، الله تې هغې مغفرت وکي. الله موږ مور پلار وبخښي، یا الله تی صغیر او کبیر گناهونه معاف کی، الله طور سره رحم معامله وکي، یا الله ته خپل رحم او کرم وکي، یا الله طور سره رحم معامله وکي. الله موږ چې کوم ژوندی، یا الله دین اسلام تلنه باندې توفیق رته نصیب کی، الله هر قسم آفتونو نه مو وساتي، یا الله هر قسم مصیبتونو نه مو وساتي، یا الله هر قسم تکلیفونو نه مو وساتي، یا الله دین او دنیا مو خوستا کی، یا الله دنیا او اخرت عذابونو نه مو وساتي. الله کوم خلق چیته چی بیماران دی، الله اسپتالونو کی دی، کورونو کی دی، چیته سوک بیماران دی، الله تا چولو تا شفای کامل عاجل مستعمر ورطا نصیب کی. یا الله یا الله یا الله سوک چی بیماران دی، الله چای دوگان پر ایلی چا ندیلی، یا الله تا چولو تا شفا ویر کی. یا الله یا موش خاص مقتدی الله انگلینڈ کے آغا بیمار شوے دے، اللہ یا اللہ تاغی تا صحت ویر کی، اللہ تاور تا روخ صحت ویر کی. اللہ یا اللہ یا اللہ چاچی یا اللہ کروبار نشتے عزت پلے رزگور ورطا ویر کی. اللہ چاچی کروبار دے، اللہ تاور تا پکی برکتو نوا چی. یا اللہ چاچی اولاد نشتے نیک و صالح اولاد ورطا ویر کی. اللہ چاچی اولاد دے، اللہ تی پنی کلے روڑے. یا اللہ چاچی اولاد دے، پینزا وقت منز بندے روڑے. یا اللہ چاچی اولاد دے، اللہ تی غلط و صحبتوں نے، غلط و سوسائٹی نے، غلط و نوست پوست نے وہ سوتی. اللہ قیامت پر اس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت نصیب کی. اللہ قیامت پر اس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جھنڈے لوندے زیرت نصیب کی. اللہ قیامت پر اس یا اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک رسول نے حوض کوثر رت نصیب کی. اللہ مش قبروں نے جنت باغیچے ہو گرزے، جنت الفردوس کی اوچت مقام رت نصیب کی. اللہ اللہ قبر دے عذابوں نہ موسوتے، اللہ قبر عذابوں نہ موسوتے، اللہ قبر سختے نہ موسوتے. اللہ مجھ اخلاق شا اخلاق جوڑ کی، اللہ غلط اخلاق نہ موسوتے. یا اللہ یا اللہ یا اللہ کم خلق کی مظلومان دی، یا اللہ تی ٹھولو مدادو کی، اے ظالمان اے ظلم نہ ورتا نجات پیر کی. یا اللہ پا دنیا کی چھ سمر مسلمانان پا تکلیف کی دی، یا اللہ یا اللہ دنیا پا کم ملکی دی، افغانستان، عراق، چشنیا، یا اللہ فلسطین، بوسنیا، اللہ کن دیکھی چی مسلمانان پا تکلیف کی دی، اللہ تیٹول باندی اخبال رحم و کرمو کی، اللہ تیٹول و غیبی مدادو کی، یا اللہ تیٹول و غیبی مدادو کی، خواست کرے اللہ فلسطین کی، اللہ دیر مظلومان، یا اللہ دیر پا تکلیف کی دی، اللہ تی آغی مظلومان و مدادو کی، اللہ اسرائیل تباہ و برباد کی، اللہ اسرائیل تباہ و برباد کی، اللہ تو اس گران ندی تو یو کن یا ندی، یا اللہ تی تباہ و برباد کی. اللہ مجھ جمعتوں نے آباد کی، مدارس میں آباد کی، یا اللہ جمعتوں نے مدرسوں میں حفاظات ہو کی، یا اللہ مجھ گنہگار یا خطاکار، یا اللہ مجھ گنہوں نے معاف کی، اللہ مجھ گنہوں نے دیر زیادت ہے خوئی تو رحم یا غینہ دیر زیادت ہے، اللہ مجھ گنہوں نے اقبل رحمت پر ہوگو بندی ہوئین زی، اللہ نیک عمل تو فکر تنصیب کی، اللہ تو طرف ترجو کو، یا اللہ توبی تو فکر تنصیب کی، اللہ توبی تو فکر تنصیب کی. یا اللہ کمی دعوگونی چی خیر پیغمبر علیہ السلام گوشتی، یا اللہ مجھ پا حقی قبولی و منظوری ہو گرزے، یا اللہ کم شرور ہونا چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پناہ گوشتی دے، یا اللہ مجھا غینہ وسوتی، یا اللہ اولاد تمو نیک وشے، یا اللہ قرآن یعنی توفیق رت نصیب کی، اللہ پا قرآن بندی دے عمل کونو توفیق رت نصیب کی، یا اللہ دشمنانو چالونو نمواسوتی، اللہ حسیدانو حسد نمواسوتی، یا اللہ پا دے حضر مجلس کی چسم رخالگ رغلی چاچے دو کلام پاک واوریدو، اللہ دے قدمون پنی کے و بندی بدال کی، یا اللہ سم رخالگ چی دے حضر مجلس کی نوستے، یا اللہ یہ دے پجنونوں کی سنیک خواہشات تھی، نیک حاجات تھی، اللہ تے پخپل مدد بندی پورا کے، اللہ تے پخپل مدد بندی پورا کے. یا اللہ اچھا پر کرونوں کی تکلیفوں نہ دی، مصیبتوں نہ دی، جنگ دے جگاڑی دی، فساد دی جگاڑی دی، اللہ تا آغا جنگ جگاڑے شر و فساد اللہ تا پا خوشے و باندے بدال کی، اللہ تکلیفون و مصیبتون تا پا خوشے و باندے بدال کی. یا اللہ اچھا چھے پخپلو کی نہ لگی دا، اللہ تا اغیر پجلونو کی رحم ہو چھے، یا اللہ یا اللہ صلی رحمی پا کی پیدا کی، یا اللہ قطع تعلقین موسو تی، یا اللہ قطع تعلقین موسو تی، اللہ رحم معاملہ رسر ہو کی، یا اللہ یا اللہ ترن روزی شی، اللہ ترن روزی شی، یا اللہ ترن روزی شی، اللہ مجھ بندے رحم و کرم معاملہ ہو کی، اللہ اخبر رحم و کرم رباندے ہو کی، اللہ اخبر فضل رباندے ہو کی. یا اللہ تو فضل محتاج ہے، یا اللہ پہر یوسیس کی تو محتاج ہے، یا اللہ پہر زین کی، پہر قدم کی، پہر یوزین کی، یا اللہ تی مجھے مدادو کی، اللہ تی مجھے مدادو کی. کم خالق چیت چی دین کور کی، اللہ تا غیر ٹولو تا دین کور قبول و منظور ہو گرزیں، اللہ تو تا توفیق ہو کی جی مزید دین کور ہو کی، اللہ تی غیر پا کروبار کی، پا زون کی، پا مول کی، اللہ تا برکتو نوچے، یا اللہ سوک چی دین کور کی، تعاون کی، جانی تعاون کی، مالی تعاون کی، اللہ
یا الله تی پاغه جوان کی برکتونه وچه یا الله اخر خاتمه مو په ایمان کی یا الله اخر خاتمه مو په اسلام کی اللهم اختم لنا بحسن الخاتمه ولا تختم علينا بسوء الخاتمه الله اعظم کدن اخری وخت کی الله ایموش په جواب باندې کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله جاری وګرځي وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. إذا السماء